لا یوازې زموږ خو نه نه مونږ سره او که سبا به تا سره کوي بل به بل سره کوي دا خو روانه راوسه او د نورو بچو سره به مونږ سکو دي ته مونږ ټوپک په لاس کوڅه کې نه ماشوم نږدې قانون شته نه به قانون عمل نشته نو مونږ به څه د دې حکومت نه د انصاف توقع وکړو دا نه ظلم دونه ماشوم سره او دونه بې دردۍ وجلو سره خدای ګواه دی که دا ځناورم کوي السلام علیکم ګران کتونکو زه نوید بهزاد تاسو سره مخاطب یم او قدرمنو تیر ورځ چې په چارسده کې کما دردناکه بګدودین کې پیښه راغلې وه چې په چارسده کې یو وړه ماشومه چې صرف عمر یې دوه نیم کال و او هغې سره جنسي زیاتې او له هغې نه پس بیا د هغې قتل او قتل هم داسې چې لکه هغه د سینې نه واخله داسې لکه ټوله یې شلولې وه په منځ باندې او بیا یو نیمه ورځ هغه بیا پرته وه په خوشي میدان کې او د هغې نه پس د هغې لاش میلو شو په هغې باندې ټوله نړۍ چې ده نو هغه ډېره زیاته دردېدلې ده ډېر د زړه درد ورته رسېدلې دی یقینا چې دا واقعیا چې کومه ده نو دا اوس نه صرف د چارسدې واقعیا ده بلکې دا یو قامي پیښه ده سانحه ده کوم باندې چې زموږ وزیر اعلی جناب محمود خان صاحب هم نوټس اخیستی دی او دا اوس یو های پروفایل کیس جوړ شوی دی په هغې کې لګیا دي پولیس د طرفه هم کوششونه شروع دي خو زه دې ټایم کې دا ویل غواړم چې داسې قسم واقعات راځي په هغې کې چې کوم ملزمې هغه ونیول شي او په هغه باندې بیا هغه الزام چې کوم هغه ثابت شي یعنی هغه مجرم وګرځول شي د هغې نه پس هغه جیل ته لاړ شي او بیا څه وخت پس هغه راخلاص شي سزا میلو نه شي سزا چې کله میلو نه شي نو داسې واقعات چې دي دا رست و رزه ډیریږي او خصوصا نن سبا په دې کال په 2019-20 کې خو دا واقعات دومره ډیر شو چې د حد نه سیوا شو یو لهر شانتي روان شوی دی چې د ختمېدو نوم نه اخلي قدرمنو زه خو دا وایم چې داسې قسم مجرم ته سرعام پانسی ورکی او سرعام سزا ورکی الټه زولن کی چې د خلک تنه عبرت واخلي چې نور داسې واقعیات په مستقبل کې مونږه اونوینو اونرو تاسو سزا دې لپاره غلینو هغه مونږ ته په کمنټ کې خامخا وایي مونږ ته به خامخا لیکي هغه په کمنټ کې بل دا چې دا ویډیو هم زیات نه زیات شیر کړئ چې دغه خلکو ته دغه د شیخ کلی چارسدی چې کم دغه پلار دی د چا د ګل پشان ماشومه د دونی مقالو چې هغه دونی مقالو ماشوم سي د مور پیر وی کنه لکه هغه خو خبرې خو مغل نه ورځي دنیا غم لانی لیدلی کنه هغه سره چې داسې قسم واقعیا راشي نو بنده سو لکه انسان فطرت هم دا نه مری یو ډیر غیر فطري عمل دی نو تاسو دا ویډیو شیر کړئ چې ټول خلک او ټول ولس ته دې لپاره راپاسي او دغه یو ټرند او چلیږي چې جسټس فار زینب زینب یعنی دغه ماشوم چې کومه ده چې هغې والدینو ته د هغې خاندان ته انصاف ملو شي او ګرانو کتونکو تاسو د زینب د پلار خبرې هم واورئ او د کلی د نور خلکو چې د هغې په اړه باندې څه وایي دایي دا خبرې هم تاسو واورئ دې ځای نه په ښکته دا سینه غونډه داسې شلولې وه دا خیټه دا یو وخت مخې دی دا ټول تک تور و دا یو سترګې تکه توره وه او ډیر په دغه سره مړه وه پولیس والا خو به کوشش وکړي چې دا مجرم به گرفتار کړي خو چې دله بیا قانون سزا ورکړي کنه چې جج ته مخامخ شي چې کیس وکدی نه چې دله یو سزا ورکړي پنسی شي لا یوازې زموږ خو نه نن مونږ سره او که سبا به تا سره کوي بل به بل سره کوي دا خو روانه راوسه او د نورو بچو سره به مونږ سکو دي ته مونږ ټوپک په لاس کوڅه کې ناست قانون شته نه به قانون عمل نشته نو مونږ به څه د دې حکومت نه د انصاف توقع وکړو خو بهرحال دې غم کې مونږ ټول شریک دا نه ظلم دونه ماشومې سره او دونه بې دردۍ وجلو سره خدای ګواه دی که دا ځناور هم کوي ګڼې ځناور هم ورسره بد نه دي کړې دې یو شوارث په پټي کې په ګڼو کې تیر کړی دی او میږي پیچه کم نه یې لګولې ګران کتونکو تاسو د زینب پلار خبرې واورېدلې او د کلي د نورو خلکو خبرې هم واورېدلې یقینا چې په دې باندې هغه خلک پوهیږي چې په چا باندې راشي یعنی ګرم هغه ځای یو کوم ځای چې اور بلیږي دا ویډیو زیات نه شیر کړئ چې دې خلکو ته انصاف ملو شي او دغه ځناور چې کوم دی
دغه چا چې دا کار کړی دی او چې دا زر تر زره گرفتار کړی شي، او ځکه چې اوسه پورې لا هغه گرفتار شوی نه دی، او چې دا گرفتار شي او دته داسې سزا ورکړی شي، او سریام پانسی ول ورکړی شي، او چې دا ټول خلک تینې عبرت واخلي او مخکې مونږ بیا داسې واقعیات اونوینو داسې وونرو یو. ان شاء الله نوې خبرونه سره بیا تاسو قربان وید بهزاد تاسو سره حاضرېږم، او تر هغه دمه تاسو نه یاد واړم چرته چې هم اوسېږي. خاد آباد اوسې، د الله پامان.